پاکستان ته انصاف کارکونانو په خپل قیادت د عدم اعتماد اظهار کړی ویلی دی چې د 8 فروری نمخ کې دوی د خپل قائد د آزادول کومې داوی کړی وی دا خینه اوس په شاشوی او باندې پی ټی ای اوس هم په جیل کې دی او د پارټۍ عہدیداران د وزارتونو او عہدونو مزه اخلي ما سره لیډرشپ چیرې کنه په 8 فروری دا وعده کړی و چې ځکه په پښتونخوا کې منډیټ والم ما ته خوټ ملاو شي زبر خان صاحب आवाज وجاتو ما منګه چې اوسه پوری دا منډي تړلو خو منګه بلو ډیر چوک دی تلیو منګ ډیر چوک یو زما سي مان راو ته خېدلو ویا خلک وی وی استاسه وی په ودا سه شهر دی او پاکستان کې ورک شو به په پښتونخوا به سملې کې را پیدا شي زما سي هم نه ناش پی ټی ایس تعلق دی زما پی ډی ایس سره بشا اوریجن ډیپټی ما زما پی ډی ایس سره تعلق دی خو ها پی ټی ایس سره زما د خپل لیډرشپ نه دا مطالبه را چې زمنګ دا ورکران نور مستړی کوا مزلی لا کوا ټول عمر دی ورکړ زریلا کو رسوا دی کړلو اسلام آباد ته سم کال ورکه اسلام آباد ته چیلار شو ټول نه مخ کې پهلا ززم پهلا و ززم به ما پسې ورکران دی راځي ځکه چې ټول عمر زما لیډرشپ علی پپ منګ لخل کې راکړې دي زما خان اوسه پورې جیل کې دي 75 سال عمر دی زما دا خان چا ته پوسو کړلو کم یو ایم پی ته پوسو کړلو کم یو ایم ان ته پوسو کړلو ما په هر کړو چې زما ایم پی او ایم ان ته یود نه روان دي هم هغه به زما ایم پی او ایم ان اس باندې شران غودي ورته ملاو شولې صرف به اسمبلې پورې هغه تعلق ته صرف به اسمبلې کې تقریر خکې بقیا په ګراوند سره نشته ده ز خپل لیډرشپ نه دا مطالبه کوم زما دا خان د پر اواز جت کوي زه و درې کوم پهلا ګولې ما پتیځه ولا او هغه خلکو ته دا جواب ورکوم چې کوم خلکو ته پارم 47 سال په ما باندې مسلط کړی دي کنه ان شاء الله زه به دا غسرې ته پوسکم.